هاي زمان دكتور شازيه دي ازبه نن تاسو ته ايرلند کې د بريست چک خدمت باره کې معلومات درکوم. بريست چک قومي سينيم معاينه پروگرام نوم دی. دا هر هغه خزه ته سينې معاينه ورکوي د چا عمر چې 50 او د یو کم او یا تر منځ وي. دی عمر خزه ته کال کې یوز دوه کال کې یوز د سينې معاينه ورکړي کیږي. بريست چک مفت خدمت دی. د سینې معاینه کې د ساسو د سینې خاص قسم ایکس ری کې کم ته چې میموګرام وي د سره د سینې سرطان یا کانسر هغه وخت کې پته لګي کله چې هغه ډیر ورکوټي وي. چې کله د سینې سرطان زر پته ولګي نو اسان بیا علاج هم اسان وي. بریسټ چیک په سن 2000 کې جوړ شوی او د سره د سیدنی سرطان د وژنا د مرګونو تعداد په ایرلند کې ډیر کم شوی دی. نو اوس به زه تاسو ته ووایم چې د بریسټ چیک څنګه کار کوي. بریسټ چیک سینې معاینه خدمت د هر هغه ښځې نمونه ځان سره ساتي چاته چې دا په کار وي. که چېرته تاسو غواړئ نو په بریسټ چیک ډاټ آی ای باندې چیک کولی شئ یا مفت کال کولی شئ په 1-00-45-55-55 باندې. کله چې ستاسو د معاینه وخت راشي تاسو په کور ته خط راشي. ستاسو د سینې معاینه به ستاسو علاقه کې چې کوم سینې معاینه یونټ دی هغه کې وي. که چېرته تاسو ته مرسته په کار وي تاسو خپل د سینې معاینه یونټ سره رابطه کولی شئ. د معاینه پورز ستاسو معاینه لگبگ 30 منټه به وي. کله چې تاسو راشي ستاسو ریډیوګرافر به تاسو ته ستاسو د معاینې باره کې معلومات درکوي. یو څو اسان تپوسونه به درنه کوي او ستاسو معاینې لپاره به ستاسو برنې کپڑے او خپل پکار وي. نو دا به اسان وي چې تاسو داسې کپڑے واچوي لکه پینټ ټراوزر یا کمیس شلوار. ټول سکرینینګ یونټ چې کوم دی کوم د معاینې یونټ دی هغه کې د کپڑے بدلولو کمره موجود ده. ریډیوګرافر په ستاسو سینه په میموګرام ماشین باندې کیږي او برنه د پلاستیک پیریال باندې زور ورکي. دې سره به ستاسو د سینې تصویر صفا واغشتي شي. تاسو ته کیدی شي لږ ډیر ناآرامي وي خو دا به یو څو سکنډو د پاره وي. د ریډیوګرافر په ساسو د هری سینې دوا ایکس ری اخلي. که تاسو د څه مرسته په کار وي نو هغه تاسو ته درکړی کیږي. د معاینې نتیجه درې هفتو کې به ستاسو کور ته راشي. زیاتره ښځو معاینه صفا وي او هغوی ته بیا دوه کاله بعد بل خط کور ته راځي د بلې معاینې. کوچرته سم مسئله وین تاسو ته نور ټیسټونه پکار وی او کوچرته د سینې سرطان وین بیا به بریسټ چیک یونټ ټیم چې کوم دی هغه به تاسو ته نور علاج درکوي. بریسټ چیک یا د سینې معاینه هغه خزو د پاره دا چې چاته سره تکلیف نه وي. هر کله کو تاسو ته دا تکلیفونه وی نو بیا تاسو خپل جی پی یا کم خاندانی ډاکټر دا وسره رابطه وکي. کوچرتا ساسو پسینه کې غټوي یا ساسو ترخونه کې غټوي یا ساسو سینې نه نو روان وي یا غي کې بینه وي یا تاسو تخپل پسینې په کیسا بدلاو کار یا ساسو سینې سر کې تاسو بدلاو کار یا سینې کې سسروالي وي یا تاسو ته لګي ساسو سینې سر پسینې کې دند تلې دي نو تاسو خپل جی پی یا سینې خپل کم خاندانی ډاکټر دی هغه سره رابطه وکي. تاسو ډیر ډیر مننه. تاسو دا وکړه او کو تاسو نور معلومات پکاري نو بریسټ چیک ډاټ آی باندې کتلی شئ یا چې کوم دی په مفت فون کال کولی شئ په 1-00-45-55-55 باندې. ډیر مننه.